قدرمنو عزتمنو نن ماخستن پر 12 بجې د 2022 کال آخري تاریخ ختمیږي. د 2023 کال به اول تاریخ شروع کیږي. نو ډیر خلک دا پوښتنې کوي او پر میډیا باندې پر دې خبرې روانې وي چې په دغه ورځ مبارکي کول، آتشبازي کول یا نور داسې خوشحالیانې جوړول دا څنګه؟ قدرمنو عزتمنو چې دغه صورتحال ته موږ وګورو، یقینا پر خپلو حالاتو د مسلمانانو پر حال باندې ژړا روان چې نن یو مسلمان ته د انګریزي تاریخ چې د خپله ورته وایي دا ور معلوم دی چې په کومه ورځ ختمیږي، په کومه ورځ شروع کیږي، کومه میاشت اوله میاشت ده، کومه میاشت اخره میاشت، لیکن په خپل اسلامي تاریخ باندې خبر نه چې د مسلمانانو د اسلامي تاریخ، اسلامي هجري چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هجرت سره شروع ده، آیا د دې اوله میاشته کومه یوه ده؟ دا دته نه ده ورمعلوم. اول تاریخ یې کله کومه ورځ څنګه راځي، په څه طریقه سره دا راځي، دا نه دی نه خبر. د دې څه دا معلومیږي چې مسلمانان په غفلت کې پراته دي، انګریزانو خپل مهنت جاري ساتل. مسلمان ته خو پکار چې نن شپه دی د خپل ځان سره دا محاسبه وکړي چې دغه پوره کال چې تیر سو دا پر ما څنګه تیر سو؟ آیا په دې کال کې خو به ما ظلم نه وي کړی؟ آیا په دا کال کې خو به ما د بل چا حق نه وي خوړی؟ آیا په دې کال کې ما د خلکو څه پورونه قرضونه اخیستي دي؟ ما وعدې د کال د پوره کېدو څه مخکې ورکړي دي، زه در کوم ما ورکړی دي که مې نه دي ورکړی؟ په دې کال کې ما څومره جماعتونه کړي؟ په دې کال کې مې څو روژې نیولې؟ په دې کال کې مې څومره استغفار، څومره عبادات کړي؟ د خپل ځان سره محاسبه وکړي. که چیرې ته په دې کال کې په غفلت کې پرېوتلی، نو پر ځای د آتشبازي، پر ځای د خوشحالي، ته په ژړا دا شپه تېره کړې. خوشحالي خو هلته وکړه چې تا دا کال قیمتي کړی، تا په دې کال کې ښه عمرې کړي وي، ښه حجونه دې کړي وي، ښه خیراتونه دې کړي وي، ښه صدقې دې کړي وي، او دغه کال پوره کېدو باندې د خپل مال حساب تا کړی وي، د هغه دې بر وخت زکات ورکړی وي، بیا ته خوشحالي وکړه چې تا دا کال قیمتي کړي. که ستاسو کال په غفلت کې تېر سوی دی، په لهو لعب کې تېر سوی دی، په خوبونو کې د باندې تېر سوی دی، په د بل په حق وهلو کې د باندې تېر سوی دی، په ظلم کې د باندې تېر سوی دی، نو په کار دا ده چې ته دغه شپه په ژړا تېره کړې، د الله څخه بخښ او معافي وغواړې. الله دې زموږ پر حال باندې رحم وکړي چې موږ ته څه کول پکار دي او موږ پر کومه خوا باندې روان، او ډېره ډډه وکړي په دغه شپه د فیرنګونو سره، د ټکانو سره، فضول خرچان. دا الله جل جلاله فرمایي ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، دا مبذرین، دا پالتو مصرف کوونکي، خرچه کوونکي، فضول خرچي کوونکي، دا د شیطان وروڼه دي. نو د شیطانانو وروڼه د ځانه مه جوړوئ، مسلمانان د ځانه جوړ کړي، سم په اسلامي طریقه باندې هر کار وکړي.